چې نبی علیہ السلام با تقریر چې کوو د خلکو د حال به ساتل د سره چې کله کینه ولګې یا هر وخت لګې یا هر کې ټکی لګې د تبلیغ علم شته دکان کې مناسې او سره په غاړه مناسې د دې دوه بیجه تک چې په شرمونه وشو د دې خو چې یو کار لري چې ګوري هوټل کې برابر ورشي چې ګوري سره په غاړه پند جوړه کړی چې ګوري دکان کې پند جوړه کړی راځي تعلیم کیږي د دې دوه شپږ شو د دې دوه به وقفه شو البته مولا د جمی تقریر کی مولا کو چخا مخ غول غول شپړل کتاب ګوري تقریر پیته ته ورشپا دغه چې د خطیب ټول او تبا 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 چې جمی مدو شي ته وشتي یله ته به ته وشتي د دې زړه ته راغلی ټول ورځ ته به غریب چې دا جمی مونږ چې وشي او سلام وکړه بس به ته وجودي یو شی به ته وجودي ته به ختم شي او نو ته تابه کتاب کته دی تابه یو شی به کتلی دی نو چې ته راوشي خو دې وګه تعلیم بکیږي انا که دنه سړی بچی ته خرجې د اتشې دا و چې د ګولا چې دا بیان وکړو د یو خرجې چې دا بیان وکړو دا چې دا دین نو هغه ته دین نه وي او خو زه هغه وایم تعلیم بکی خو دوی په دې غته باندې اخته دي نو دا اوس عمل دا او خلم تکلیف ګرځول دي خلم شي ګرځول دي تکلیف کی دا کار پیغمبر نه کړی زه چې عبد الله ابن رسول صاحب په خپل شي موږ به یو هفته کې د پنځمه بورد ورشي په دې نامه بیان وکړو چې د نصيحت ده وکړو نو پیغمبر اسلام هر وخت بیان نه کړي د دې پر چې خلګونه تښتي خلک دین متنفر نشي خلک دین نه نا امید نشي نو ګوره لاندې حدیث کې کراهت سعامت کراهت سعامت غلې ده او دا سعامت کې طالبان نه پیژني دا سعامت کې عام خلک نه پیژني دا سعامت کې مجهود المعنا ده تو امام بخاری په ترجمه باب کې حدیث کې تصرف وکړو کیلا ینجرو کیلا ینجرو د شامت کی تعبیر کو زیر پر چکول تختی لگا دا چکول تختی دا اور دا علم نو تختی دا